کار ساخت سه پروژه از سوی ریاست شاروالی غزنی با کمک دفتر مشاوره سازمان ملل در این ولایت افتتاح شد. مسئولان بیان داشتند که این پروژه ها شامل 677 متر دیوار استنادی، یک کانال و 550 متر سرک می باشد که با کمک مالی دفتر مشاوره سازمان ملل و همکاری این ریاست آغاز شده است. دغه غیب قلندر سرک پاتې 5.5 متره په اوږدوالي او 6 متره سور باندې سرک ده. نو چې دغه درې سره پروژې نن رسماً افتتاح شوې او مجموع لګښت د ټولو پروژو 25 میلیون افغانۍ راځي چې د ښاروالۍ په هڅو باندې او د نړیوال بانک د یونپس له طریقه د مالی لګښت ورکول کیږي. باشندگان این ولایت از افتتاح این پروژه ها استقبال کرده میگویند در ضمن برطرف شدن مشکلاتشان برای بسیاری از جوانان زمینه کاری نیز فراهم شده است. موږ دومره خوشحاله یو چې د موږ خلک هغه چې ایران او پاکستان او بل ځای کې ځورېدو نن موږ له امارته دومره خوشحاله یو چې دا ټول هغو لارو راګرځېدلي او دلته ټول په کار اخته سوي دي. موږ بیرته دغه له امارته غواړو چې موږ په کلي کې دغه 600 متره 200 متر کار چې دا موږ ته باید نور خدمت وکړي. دغه زموږ غټ مشکل دا و د دې سای چې دغه سای باندې موږ جنجالونه راتلل، موږ بدې ته درېدل، د موږ کوچنیان یې وړل، د موږ مالونه یې وړل، د موږ کورونه یې خرابول. نو موږ ډېر له دې پروژې څخه خوشحاله یو. له دې مسؤلینو د پروژې له واله چې د موسسې له واله چې او له اسلامي اماراتو چې ډېر خوشحاله یو. الحمدلله چې موږ ته د کار زمینه برابره کړې ده. موږ دا کارګر ډېر خوشحاله یو په اوسېجنې. الحمدلله شکر ده. چند روز قبل نیز کار ساخت دو سرک در ناحیه چهارمین ولایت به ارزش 16 میلیون افغانی افتتاح شده بود.